بسم الله الرحمن الرحیم راځو خپل درس ته بیا مایکروسافت ایکسل خلاصو خا مایکروسافت ایکسل کې ما تاسو ته مخکې ریکارډ کې تقریبا دغه میت اینڈ ٹرائیگنومیٹری فنکشن باندې کار کړو اوس راځم دغه په دوام تاسو ته مخکې زم ورپسې چې کوم فنکشن زه تاسو ته کار کوم هغه د پای فنکشن د کچیر تاسو غواړی د یو مشخص عدد پای پیدا کړئ یا یو پای چې تقسیم په دغه عدد څوکېږي راځي ولیکئ چې زیکول پای صحیح شوه خاوس شروع خاوس باندې تقسیم دو لس یو پای تقسیم په لس څوکېږي دونه کېږي یا همدارنګې راځي کلیک ورته وایي پای صحیح شوه ضربې لس څوکېږي انټر کلیک مشخص زاویه منځ ته راځي هغه عدد اخی صحیح شوه همدارنګې مونږ کولی شو د یو عدد توان پیدا کړو راځئ ولیکئ زیکول پاور پاور چې دی ولیکئ ورته وروره څه چلو کا پنځه په توان د دوه سو کېږي نو انټر کلیک کړه ورته وایي چې یاره پنځه په توان د دوه مشابه کېږي څو سره پنځه ویشت یعنې د دوه پنځه توان د دوه چې هغه کې نو دا سو کېږي پنځه ویشت کېږي همداسې راځم لیکم ورته چې از اکول راځم لاندې انټر کوم لیکم از اکول پاور درې په توان د دوه سو کېږي نه کېږي نو ماته وایي چې درې په توان د دوه نه کېږي همدارنګه کولی شو مونږ د یو عدد پروډکټ پیدا کړو پروډکټ معنی حاصل زر از اکول ورته پروډکټ پروډکټ دسه پروډکټ پیدا کول غواړئ نمبر ولیکئ دیځ کې تاسو دا نمبر نه دی د یو نه اغستې تر دیرشو پورې نمبر لیکلی شي زه ورته هم شیاره لس کاما شل کاما دیرش دا چې خپله کې ضرب کې د ده حاصل ضرب څومره کېږي ویدونه کېږي صحیح شوه یا همداسې هم لیکلی شي چې ځکه پروډکټ ضرب که دغه عددونه منځ کې یو دوه درې څلور صحیح شوې دا درې پورې قوس بند کړئ نو دا څو ورځې زه فکر کوم شپږ راځي صحیح شوه یعنی پروډکټ څه کار کوي عدد خپل خپلو منځ کې ضربوي داسې مشخص عدد هم ورته ښودلی شي مثلا ما ورته ولیکو چې لس شل دیرش دا ضرب ولغواړي از اکول راځه ورته وایي پروډکټ ضرب که کوم عدد ضرب کوم خپلو کې قوس بند هغه باندې ماوس بند ازای سلیک کړه ازای دا ټول خپلو کې ضرب انټر کلیک کوئ دونه پیدا کېږي صحیح شوه دا د په دې بل مونږ سره رادیان د کچیر تاسو غواړئ د یو زاوی د یو زاوی د ډیګری نه رادیان ته بدل کړئ نو راځئ څه چلو کې راځئ تورې کې چې از اکول رادیان رادیان صحیح شوه چې کم زاویه مثلا ما ورته ولیکو چې پنځه څلوېښت زاویه نه ده دا د ډیګری نه څه شي ته بدل کړه رادیان ته چې بدل کړي څو کېږي ویدونه کېږي همدارنګه راځم ورته ولیکو چې رادیانس صحیح شوه زه ورته وایم چې دا لس او چې د ډیګری نه رادیان ته بدل کړم څو کېږي ویدونه کېږي یعنی مشخصې زاویې تاسو دې کې ورکولی شئ همدارنګه بل فنکشن چې زه تاسو ته کار کوم هغه مونږ سره رومن فنکشن دی رومن فنکشن څه کار کوي که چېرې تاسو غواړئ یو مشخص رومن نمبر ته یو مشخص نمبر رومن نمبر ته بدل کړئ زه تورې کې چې زه کول رومن ورته ولیکئ او بیا به نمبر ولیکئ مثلا لس نمبر چې دا انګلیسي نمبر دی داسې رومن ته بدل کړئ کومه سي دا یعنی رومن کې لس چېرې داسې لیکل کېږي که زه ورته وایم چې زه کول رومن ماته دا یولس رومن عدد ته خط ته بدل کړئ انټر کلیک کوئ هغه داسې راځي صحیح شوه بل مونږ سره یو راوند اپ کېږي مونږ ډېرې فنکشنې وویلې خو دوه فنکشنې چې ډېرې مهمې دي هغه مونږ سره پاتې یو راوند اپ دی بل راوند ډاون چې یو عدد بره خواته راوند اپ کوي او بل چې دی لاندې خواته راوند اپ کوي یعنی اشاریه له منځه وړي راځم لیکم چې از اکول اول راوند ډاون مې کلیک کړه صحیح شوه ښه لاندې خواته راوند کوم زه ورته وایم چې درې اشاریه درې اشاریه پنځه نه دي دا څکه صفر مته ولیکه چیرې بل داسې عادت نه لیکم چې دا خو راوند اف کې زه ورته وایم چېرې دا درې چې دی لاندې خواته چې ته راوند کې که نه نو څو راځي دا خو معلومداره خبره چې درې اشاریه څلور درې ته بدلېږي که چیرې بره غواړئ راځي راوند چې دی ورته ولیکو راوند اپ ورته ولیکي بیا قوس شروع نو ورته وایم چې دا څلور اشاریه پنځه چې صفر مته ولیکي چې دا بره خواته مکمل راوند کې څو کېږي پنځه کېږي که نه کېږي دا یې ماته وخود یعنې راوند ډاون لاندې خواته راوند کوي د تستا نمبر راوند کوي مطلب نه مطلب راوند نه مطلب دا ده چې هغه اشاریه له منځه وړي ته صحیح شوه بل مونږ سره اس کیو آر ټي د کچیر تاسو غواړئ د یو عدد مربع جذر مربع پیدا کړئ زه تولی کچی از اکول اس کیو آر ټي ورته د شپاړسو جذر مربع سو کیږي انټر کلیک کوئ څلور کیږي همداسې زه تولی کوم چې اس کیو آر ټي د سو زه تم چیر د نه هو جذر مربع سو کیږي جذر مقاب د فکر کوم درې کیږي صحیح شو یا مربع خو مقصد دا جذری عدد پیدا کوي صحیح شو بل مونږ سره سم دی سم فنکشن څه کار کوي دی خو ته وړاندې راځم زه لږ سو عدد لیکم ا دلته راغلم اومې لیکه چې مثلا سل دوه سوه درې سوه څلور سوه همدا خطونه مې واخیستو کاپي مې کړو دې خو ته مې پیسټ هم کړو صحیح شوه
اوس درازم تم شي زیک سم کما د جمع کا یو خو جمع کی تاسو خپل هم لیکل شي زیک ول سم تو لیکل شي جمع کما تم شیرا لس جمع شل سو کی گینټر کلک کوي دون کی یم داس تو لیکل شي زیک ول سم جمع ک لس جمع شل د دې سر چې بیا نور لس نور هم جمع کی سو کی وسل ویخ کی یم دا رنگ زیک ول لس چې دې تو تو شیر چې لس نو منفی کی لس سو بد کی دس کی یو تو شي زیک ول سم کرت شي لس ضرب لس سو کی نو دس کی زیک ول سم کرت چی شي لس تقسیم لس سو کیږي نو دا ماته معلومدار خبر چیو کیږي همداسې کولی شي زیکول لس جمع لس تقسیم یو سو کیږي تقسیم لس سو کیږي انډرکلی کوئ دوه کیږي صحیح شوه نو شل تقسیم لس سو کیږي یعنی داسې مشخصې مختلفې عملیې تاسو استعمالولی شي دې کې صحیح شوه یا همداسې تاسو هم کولی شي چې زیکول ورته ولیکئ چې ورته چې زیکول جمع که چیه جمع کړم ورته وره د دین وخت دی چې ټول پیسې څخه جمع کړه قوس بند کړه انټر کلک کوئ دونه پیسې کیږي صحیح شوه یا داسې هم کولی شي چې ورته ولیکئ چې څه چلو کړه ته راغلم ورته چې لاندې مې انټر کړئ زیکول تم سم جمع کړه ماته شیه جمع کړه دغه عدد واخله او بیا جمع ورسره نور دا عدد هم جمع کړه ټول 100 روپۍ کیږي قوس بند کړه انټر کلک کوئ ټول ورته داسې ورته ولیکئ زیکول سم بیا دې لپاره بس کې بل سم به م استعمال کړئ ورته وروره دغه پیسې صحیح شوه قوس شروع جمع بل سم د شي شي د دغه پیسو یعنی دا دواړه پیسې واخله دا دې سره بیا دا دې سره ټول جمع کې 100 روپۍ کیږي صحیح شوه او انټر کلک ماته وي ټول شل زر لس زره دا کیږي هغه 2000 کیږي ځکه زر دا کیږي او زر دا کیږي دا چې دواړه سره یو ځای کې سو کیږي دونه پیسې کیږي صحیح شوه دا موږ سره د سم یعنی جمع فارمول سم کې تاسو نور داسې هم فارمولې استعمالولی شي لکه څنګه فارمولې زل راغلم ته مولي کې چې هلته راغلم دیزي کې مو تولیکي چې ایزیکول ماته جمع کړه څه شی جمع کړه زه ورته وایم چې جمع کړه پروډکټ حاصل ضرب د کوم عادتونو د دغه عادتونو صحیح شوه قوس بند او بیا جمع کړه ورسره سم د څه شی جمع کړه ورسره بیا پروډکټ د څه شی حاصل ضرب د دغه عادتونو دا دوړه وخله څه چلو که ماته جمع کړه انټر کلک کوئ دونه پیسې کې چې دا عدد وخله خپل کې ضرب کوي بیا دا ورسره ضرب کې جمع کې اوسئ دواړه سو کیږي دونه کیږي یا ته داسې هم کولی شي چې زیکول ورته وایي سم جمع کړه ماته څه شی جمع کړه اوریج اوسط د کوم پیسو د دغه پیسو اوسط واخله صحیح شو بیا د قوس بند کړه بیا جمع کړه څه سره اوریج اوریج د څه سره اوریج دغه پیسو سره دا چې دواړه ته جمع کې سو کیږي نو ماته خپل کې شی دا دواړه د دې دواړه اوریج دغه کې نه دونه کیږي ځکه نو سل جمع 200 د ټول زر کیږي کنه زر چې تقسیم 15 کې سو کیږي نو تقریبا 250 روپۍ رسیږي او دا هم دارنګ 250 250 سو کیږي نو 500 روپۍ شنه ماته چې د اوریج کته چیرې وباسي نو دونه کیږي صحیح شو همدارنګه ته داسې هم کولی شم چې دلته ګور یو عادت مې دلته ولیکو بل مې دلته ولیکو دا مې بیا کاپی کو بیا مې دلته پیسټ کو بیا مې دلته پیسټ کو ګوره یعنی تاسو یو سم فارمولا فنکشن کې تاسو مختلف نورې فنکشن استعمالولی شي دا مخکې چې کار وکړه یا زه لیکم زیکول سم ماته جمع کا سم بیا جمع کا صحیح شوه بیا مې تلی شي جمع کا ماته څه شی جمع کا او تم اول ته دا عادت واخله صحیح شوه قوس بند جمع کړه سره بیا څه شی سم کا سره جمع کا سره دا عادت سره واخله صحیح شوه قوس بند بیا ور سره جمع کړه څه شی جمع کړه سره ورته چې دا عدد سره واخله ښه فارموله کې سم کیو ته لیکه جمع سم څه شی جمع کړه مرتبه دا عدد ته واخله جمع کړه صحیح شوه همدارنګه زه ورته چې جمع کړه ماته بل څه شی جمع کړم دته ورته چې را واخله ور سره جمع کړه څه شی دا عدد سره هم څه کوته جمع کړه نو دا مې قوس بند میکوته بیا قوس بند بیا قوس بند انټر کلیک کړه ګوره دا ټول پیسې ماته څه کړي جمع کړي چې دا ټول که تاغه کې سلور زر کیږي ځکه 2000 دا کیږي 2000 دا کیږي یو قوس رن پاتې نو ځکه د سراغه صحیح شوه یعنی تاسو مختلفې عملی په دې کې استعمالول شي پروډکټ اوریج کاونټ میکس صحیح شوه لکه مثلا زراغه نو تمه شي ځکه سم ماته جمع کړي چې جمع کوم میکس میکس کوم پیسې دې پیسو کې چې کوم میکس صحیح شوه دا واخله همدارنګه جمع کړه سره میکس د کوم پیسو دغه پیسو دې پیسو کې چې کوم زیاتې صحیح شوه او بیا جمع کوم مین کم ترین عدد د دغه پیسو صحیح شوه همدارنګه بیا ورسره څه چلو که جمع کړه سره مین د څه شي مین د دغه عادتونو قوس بند کړه یو قوس بند تور کې انټر کلک ګورې نه مطلب دا دی کې زیاتې پیسې سو دي
دیکھی زیادہ پیسے دی سلور سو سلور سو سلور سو سلور سو شوی اتا سوا اتا سوا دیکھی کمی پیسے سو دی سل روپی سل سل دو سو سو شوی دو سوا دو سوا اتا سو سو کی گزر کی گی دا دوار چی دی میکس وقت لیو دی مین وقت دوار چی جمع کی سو کی گی دونا پیسے کی گی دا مو سر چی چی دا سم فرمولا بل فنشن چیز تاسو تا کار کم آغا سم اف فنشن دی سم اف فنشن سکار که دل تا زراغلم دی خوتا سیول نمی نورم دی خوتا راوڑو اومی لیکو چی یارا ماو لیکو چی آئیتم او بیم دی خوتا لیکو پرائیس مثلا ما ودی اولی کده خطر اغلم چې پته ده خطر اغلم اوملی کې چې سی پی یو مونیټور بیا می سپیکر واغسته بیا می سی پی یو واغسته بیا مونیټور واغسته بیا می سپیکر واغسته شو او دل تر اغلم تم چې دامه د سور بدم د دونه واغسته دامه د دونه او داس دونه دا تقریبا 3000 3000 3500 او دا شپږ زر شوي ښه دلته راغلم ورته ولیکئ چې زه کول سم اف جمع کړه د ټول آیټم نه صحیح شوه ټول آیټم نه ماته څه جمع کړه کوډیشن کې ورته ولیکئ ورته سی پی یو صحیح شوه قوس بند کې انټر کلیک کوئ سی پی یو تاسو ښه از اکول سم جمع کړه څه جمع کړه د ټول آیټم نه واخله ښه د ټول آیټم نه زه واخلم کما څه شرته جمع کړم چې کوم ځای کې سی پی یو صحیح شوه د سی پی یو بیا ته څه شوه خیره ته دا پیسې راته جمع کړه محکمه ته پیسو ته نو انتخاب کړ قوس بند کې انټر کلیک ما ته وای چې تا د 5000 روپو سی پی یو خرچ کړ زکه 1000 روپې دلته خرچ کړی او دلته 3000 داش 100 روپې شو 5000 روپې شو یا ته د سم کول شي چې زه کول ته سم جمع کړه ته اف کچې رسه چلو شو د ټولو پیسو کې نه دی هغه پیسې ما ته جمع کړه چې کوم چې شو کوټیشن کړو نو چې لوی یا مساوي وسی د زرو نه چې کوم پیسې لوی یا مساوي نه هغه سو کما ته جمع کړه انټر کلیک ما ته 100 روپې دی 2000 روپې کې زکه دا ټول پیسې چې ته جمع کړې 2 روپې کېږي او دا ټول د زرو مساوي دي دا او زرو نه بر دي صحیح شو زرو نه زیاتې بهرې دي او زیاتره چې دي مساوي دي ورسره یعنی دا کیسو سره هم چلولی شي صحیح شوه همداسې تاسو کولی شئ تاسو ورته چې یاره هغه کسان پیسې ما ته وکړئ چې هغه مثلا لوګر ته څومره موږ مال لیکل یا مثلا لکه دا چې ما تاسو ته کار وکړو تم چې یاره هغه کس ما ته سی پی یو ما ته وکړئ د ټول پیسو کې د ټول هغه نه ما ته سی پی یو وښایه سی پی یو انتخاب کړو دغه پیسې ما دلته وکړئ لکه دلته د ټول نه ما ته لوګر واخله او د لوګر کې دغه پیسې ما ته وکړئ چې لوګر ته څومره مال لیکل او دغه پیسې موږ ته وکړئ صحیح شوه دا موږ سره سم اف فنکشن اوس ورپسې بله فنکشن چې تاسو ته کار کوو هغه فنکشن عبارت د سم پروډکټ څخه مثلا زه راځم ورته میوزیک ول سم جمع کړه ماته پروډکټ حاصل ضرب نه څه شي ورته د دغه عدد او کاما د دغه عدد حاصل ضرب ماته څه کړه دا ماته جمع کړه انټر کلیک کړه نو دا باید دونه کې دا چې وخت لیکي ضرب کې ګوره یو په دوه کې دوه شونه بکې سلور صرف درې دې درې داسو شش پک صفر شو صحیح شوه همدارنګه موږ سره بل دې پکې سم اس کیو از اکول سم اس کیو سم اس کیو نو مطلب چې زه ورته ماته د درې صحیح شو درې چې مربع کې څوک کېږي او څلور چې مربع کې څوک کېږي درې دواړو مربع ماته جمع کړه نو درې چې مربع کې دا خو معلومدار نه کېږي او څلور چې مربع کې دا څوک کېږي شپاړس نو دواړه چې جمع کې څوک کېږي پنځه ویشت کېږي یا همداسې ورته چې سم ماته جمع کړه چې اس کیو جزر د څو څلور شپاړس کېږي او بل چې دی ورته پنځوس کېږي پنځه ویشت کېږي څوک کېږي ماته وایي نو دوه چې دی یو څلوېښت کېږي دا موږ سره هغه زیاتې مهمې میت او ٹرائگنومیٹری فنکشن چې ما تاسو ته کار وکړ ان شاء الله بل ریکارڈ کې تاسو ته د ډیټا بیس فنکشن باندې کار کوم او د اخیری فنکشن چې ما تاسو ته کار نور بل ریکارڈ کې تاسو ان شاء الله